بسم الله الرحمن الرحیم. د انډیا فوج اوس د پاکستان د لپاره څه تیاریانې شروع دي. د دې نه اوس تاسو ته زه خبر در کوم چې اصل کهانی څه شروع ده. موږ دې وخت په دې مهنګایۍ پرې دوړ کې لګیا یو چې مهنګایي ښکته شوله او مهنګایي پاس شوله. موږ خو په دې کې لګیا یو د دماکو په هغې کې موږ خبرو کې انوال یو، په دې کې لګیا یو چې امن مارچ دې خوا وکړو او امن مارچ ته اخوا وکړو. په دې دوران کې د ننني ورځې دا رپورټ راغلی دی د بی بی سی اردو نیوز په پیج باندې، دا اوس هم پراته دي، تاسو یې کتی شئ چې انډیا خپل فوج کې د 12% د هغې دپاره د بجټ منظوري وکړله. د هغوی یو دفاعي تجزیه نګار دی، هغه په 22 جنوري باندې په انډیا ویک کې سنجیو کمار په نوم باندې د هغوی یو د دفاعي تجزیه نګار دی، هغه دا انکشاف کړی دی چې د پاکستان د چین په مقابله کې انډیا خپل فوج او د هغې کې چې څونه کومکونه دي او په هغې کې چې هغوی ته څونه مواد پکار دی، د هغې دپاره 12% هغوی په خپل بجټ کې مختص کړل. دا د هغه خلکو او د هغه لیبرلز دپاره دا په مخ باندې سپېړه ده چې زمونږ د فوج په باره کې اکثر له بعض داسې خبرې راشي چې یاره دفاعي بجټ داسې شو او دفاعي بجټ داسې شو. په دې کې خواجه آصف هم شامل دی. خواجه آصف په فلور اف د هاوس دا خبره کړې وه چې د 1971 نه پس موږ دې خوا کم جنګ ګټلی دی او دوی موږ دپاره څه کړي دي. موږ دپاره فوج چې هر څه کوي خو هغه د دې ملک د دیوالونو حفاظت کوي، د ملک د سرحدونو حفاظت کوي، د ملک د دفاع لپاره لګیا دي. نن چې زمونږ د شهدا دي، نن چې زمونږ کم ځوانان شهیدان کیږي، که هغه د سیکورټي ایجنسیانو په هر صورت کې وي، که د اف سی په صورت کې، که د پولیس په صورت کې وي، که د فوج په صورت کې وي، دا هم زمونږ دپاره لګیا دي. نو فوج دپاره هغوی 12% د بجټ یو حصه یې وله مختص کړله او هغې دپاره ابدوزونو خریداري شروع ده او د هغې دپاره نوي او جدید اسلحه د روس نه او د امریکا نه هغې نه د حاصلولو کوشش کوي. مونږ په دې وخت کې په دې خبرو کې اخته یو او هغوی د زمونږ د فوج د مقابلې دپاره او د چین د فوج د مقابلې دپاره هغوی دپاره هغوی ځان تیاروي. دقه خبره ده، دقه وجوهات دي چې مونږ په دې خبرو باندې دا خپل خلک دا اکثر له مونږ شاته کی او په دې باندې مونږ ته اکثر له اعتراضات ولګي او په دې باندې زمونږ د فوج مورال هغه ډاون کی، په دې باندې زمونږ د فوج هغه خبرې او حوصلې چې کومې دي هغه پست کی. مونږ په دې خبرو کې اخته کی او دې خوا چې کوم زمونږ سره خوا کې زمونږ په خوا کې هیوادونو کې چې کومې خبرې شروع دي او کوم چې زمونږ د نیست و نابود دپاره شروع دي، زمونږ د ختمولو دپاره شروع دي، ای طرف ته زمونږ توجه نشته. د هغې طرف ته ستاسو توجه مبذول کولو دپاره مې دا نننۍ ویډیو کوله چې خدا را دې طرف ته هم لږ سوچ وکړئ. دام زمونږ خوا کې ملک دی او هغوی داسې کارونه زمونږ خلاف کول غواړي. خوشحاله او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.